আসসালামু আলাইকুম ডিয়ার ভিউয়ার্স, মুমতা উস্তা ইউসুফ জাই সিভিল ইঞ্জিনিয়ারিং চ্যানেল কে খুশ আমদিদ ভাইয়ু। ডিয়ার ভিউয়ার্স, নন জামুঙ্গা দ্য রিভেট আর্কিটেকচার দ্রেম ক্লাস তে যে বাকি কি বামুঙ্গা লেভেল বান্ধে কার কম ইনি লেভেল সিটিং বাবে কে কম খুমখ কে দাগে না কথা সু জামুং চ্যানেল তো রোসা পুরে সাবস্ক্রাইব করে নেই নু প্লিজ জামুং চ্যানেল সাবস্ক্রাইব কই او مون چې سمره ویډیوز جوړاو نو هغه تاسو د خپل ملګرو سره شیر کړئ. راځي چې زو وس خپل ټاپک ترته ټاپک زمونږ دی هاو ټو کریټ لیول یا په لیول باندې څنګه کار کیږي په ریویټ آرکیټیکچر کې. نو ټول نه مخکې موږ په کار ده چې په آرکیټیکچر ټیمپلیټ باندې کلیک وکړو. آرکیټیکچر ټیمپلیټ موږ ته دا وخت اوپن شو. زمونگ با فوکس پا پراجیکٹ براوزر باندی نمونگ رازو نارت تا ایلیویشن با سلیکٹ ایلیویشن کے با نارت سلیکٹ ہو دیوانے با ڈبل کلک ہو مونگ تا با نارت ویو چی دا آخا با ویزیبل شی زمونگا لیول ون او لیول ٹو دا ریویٹ آرکیٹیکچر پا آرکیٹیکچر ٹیمپلیٹ کی دا ریڈی میٹ موجودی مونږ بس کو مونږ بدل ته کی راشو دی له مونږه د مونږ نیم کو دی له مونږه نیم ورکو پلنت لیول دلته مونږ راشو دی ته مونږ وایو ګراوند ګراوند فلور وال اینڈ مطلب دا چې زمونگا وال چی دے داغی ہائٹ پا سمری نو آخر دل تا دے 10 فیٹ مونگ با داکو 11 نو دل تا بدا خیال کو چی کل مونگا ویلیو ٹائپ کو پار ایزامپل 11 فیٹ 0 انچ پا زیبانی زلی کما 10 فیٹ 6 انچ نو زبا 10 سپیس 6 ولی کما او بیا بای سمپل چی دے ناغا با انٹر کما نو دے تب پتہ لگے چی سپیریشن ہو شو سپیس پان دی نو دے دا مطلب دے چی 10 فیٹ او 6 انچ مولا پکار دی دی سم کورشم چی پر 10 بان دی دا فیٹ سیمبل وکم 10 فیٹ دی سم کورشم چی پر 10 بان دی فیٹ سیمبل وکم او بیاب 6 بان دی دا انچ سیمبل وکم ہم بدا 10 فیٹ او 6 انچ نو بدے کی خیال پکار دے دا بزوس کوما 11 فیٹ گراؤنڈ فلور وال ان پتی پس اور پسی زمونگا لیول چی دے آگا دے دا فرسٹ فلور مونگ برا شی باقی بانے بیا مونگا فرسٹ فلور چی دے آگا بجورو نو پتی لیول بانے با کلک وکو او را بشو کاپی تا دا دینا مونگ یو کاپی والو سلیب زمون سرائی 6 انچ خو دل دے کو تا لیول 3 ولی کو دیتا با مونگو لی کو فرسٹ فلور اوس کا مونږ دا ټیکسټ ډېر زیات غټ دی نو دا 1/8 انچ از ایکول ټو 1 فیټ دی دا موږ د دې څنګه چینج کولای شو چې دا دی 1/4 شي بیا مونږ وګورو دا دواړه لیول چې دي دا په یو بل باندې لپاسه شوي دي نو دا موږ د یو بل نه جدا کوو په لاندنی لیول باندې یا په برینی په هر یو لیول چې زه کلیک کوم دا هغې سره به دلته ایلبو کولایږي یو ایلبو بل ته ویزیبل کیږي نو په دې باندې ما کلیک وکړو رابشما پدی ایلبو باندې په کلیک وکم دا به شاته کم او دا به برګم دا دیو بل نتیجا شو اوس په ځای لیول بل جوړو ما چې هغه زمو سره د فرست فلور وال اینڈ مونږ تا الیون فیٹ 10 فیٹ 6 انچ پہ داؤں بیا بردین کاپی والوں دا سیکنڈ فلور دا پار 6 انچ دا بور سرا اور سرا منگا رینیم کو دل دا براشو البو باندی بکلی کو کو دا با مکشات کو او دا با مبرا پدی باندی مدر بکلی کو کو دیتا منگولی کو فرسٹ فلور وال اینڈ
مطلب چې بیا موږ دلته پته کړه چې موږ وال کریئیټ کوو چې دا غیر ټاپ کنسټرین موږ ته معلوم وي. دې باندې موږ ولیکو سیکنډ فلور. اوس که موږ وګورو د لاندنی دواړو لیولو کلر چې دي هغه بلو دي او وایټ دي، او دلته کې زموږ سره بلیک او وایټ دي. نو دې مطلب دا ده چې دلته کې موږ اولنۍ کمی لیول یې رینیم کړی وي، هغه لیول یې زموږ سره ریډي میډ یعنی تیاری پرتی وي. نو ګراؤنډ فلور وال انټ او پلینت لیول دلته کې موجود دي، خو دا کم چې بلیک کلر کې دي دا دلته نشته. دغه شان دا په سیلنګ پلان کې هم نشته. نو دا به د فلور پلان ته او سیلنګ پلان ته څنګه راولي؟ لاړ به شو ویو ته، په ویو کې به راشو پلان ویو ته. په پلان ویو کې به فلور پلان سلیکټ کړو، په دې باندې به کلیک وکړو. کمی لیول چې هلته نه دی امپورټ شوي هغه موږ دلته کې کاری، نو موږ به دا سلیکټ آل کړو او اوکے به کړو. موږ اوس دلته وګورو زموږ سره فرسٹ فلور، فرسٹ فلور وال ان دا چې دي دلته کې رالی. نارت الیویشن ته موږ ځو، د دې کلرز چې دي هغه هم چینج شوي دي. نو لیولز چې دي زموږ سره کریئیټ شوي دي. دغه شان دا به سیلنګ پلان د څنګه راځي. سیلنګ پلان کې ټولو لیولو راوستلو ته حاجت نشته، مطلب موږ به صرف راولو چې زموږ سره یا به وال اینڈ راوالو، او که ټولو ته رالو نو هم ته موږ امپورټ کولی شو. هم هغه طریقه ده، ویو ته به لاړ شو، پلان ویو ته به لاړ شو، په دې کې موږ راوالو ریفلیکټډ سیلنګ پلان. دا درې واړه دلته نشته، نو دلته موږ ته ویزیبل دی سیلنګ پلان. موږ سلیکټ آل کو اوکے وی، نو دا سیلنګ پلان ته هم امپورټ شو. موږ په پلینت لیول باندې خپل کار چې دی هغه په نیکسټ کلاس کې شروع کوو. خو موږ تاسو ته یو پیره بیا وایو، که تاسو زموږ چینل تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه نو پلیز زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، او موږ چې څومره ویډیوز جوړو هغه تاسو شیئر کړئ خپل ملګرو سره او لایک یې کړئ. خدا حافظ.